नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इन मिन अहलिल किताबि इल्ला लयु'मिनन्ना बिही क़ब्ला मौतिही व यौमल क़ियामति यकूनु अलैहिम शहीदा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरत निसा शुभगम पारा यवसल यौकम श्वेतम नंबर आयत मक्या यातुन की न यहूदियानो अबाहतुना व बदबख्ते ज़िक्र छुए उस पदी आयतुन की न यहूदियानो अबाहतुना व बदबख्ते ज़िक्र की। अल्लाह जल्ल शानुहु पदी आयतुन की फरमाई कि ज़ुम्र अहल किताब की दा टोल ब ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम बात ईमान रोड़ी। ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम द वफात न उड़ान दी कि ज़ुम्र अहल किताब प द वक्त मौजूद भी दा टोल बा ईसा अलैहिस्सलाम बात ईमान रोड़ी। या कि ज़ुम्र अहल किताब दी कि कल वफात की तो वफात के दो वक्त ईसा अलैहिस्सलाम अक़ानियत जो तख़कारशी को क्या ईमान रोड़ी। लेकिन बवक्त मर्ग के बदी तदा ईमान ब्या पैदा न वर्गी और ब्या जिक्र द क़यामत रसी ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पददी अहल किताब खिलाफ द अल्लाह पाक प दरबार की गवाही वर्गी। अहल किताब यहूदियान ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम न मनी तो अल्लाह प दरबार की गवाही वर्गी जदीजा न मनल। ईसायान ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम प मोहब्बत की उम्र वक्त की दली थी। ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो खुदे हुई अल्लाह पाक का दरबार की ईसा अलैहिस्सलाम गवाही वर्गी कि दई हम से सब नेम मनल अल्लाह बंदों को दिमा तो खुदे और यहूदियान जो पैगंबर न मनल द दे द्वार जमाअतुल खिलाफ ईसा अलैहिस्सलाम का गवाही वर्गी। बदियत करीमा की लफ्ज़ राजी क़ब्ल मौतिही न क़ब्ल मौतिही दाहू ज़मीर या राजी दी अहले किताब जब ईसा अलैहिस्सलाम सुम्र उम्मतियान दी सुम्र अहले किताब दी बनी इसराइल दी चिकल वफात की न तो वफात के दो वक्त के बदी हुई थी ईसा अलैहिस्सलाम रिश्ते ने पैगंबर मक्की बेनमन मुझे कलम लगी कि रबिया बहुत चमक के उस मंदिर लेकिन बदा वक्त मदीन का ईमान पैदा न हो। ईमान अल पैदा इंसान का वर्गी चिदम्बर कबलान भी ईमान हो और चिजन कदर शुरू शोबिया में ईमान रोलम क्या पैदा न हो। लेकिन फिर हम भी ईमान रोलम चिकलम लड़की दो अल्लाह पाक ईमान कबूल न कर सको उसको दो तो बदी वक्त दा ज़मीन दा राजीश अहल किताब चिदा अहल किताब हुई जब ईमान हो वो वक्त मर्ग या फिर तफसीर मुफस्सिरीन के चिदा ज़मीन दा राजीश ईसा अलैहिस्सलाम चिदा ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम आखिर ज़माने के कलराश तो ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान रोलल तो वफात ईसा अलैहिस्सलाम उड़ान दिदा पर निजात वर्गी। लेकिन क़यामत का नज़दीक ईसा अलैहिस्सलाम सल्मेख का हुकूमत की मुसलमानान पे बनी सुमरा वक्त खलक गरीब ईसा अलैहिस्सलाम मनी अलग बचती और ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह पैगंबर को न मन निजात को न मिलाई। लेकिन क़यामत का नज़दीक ईसा अलैहिस्सलाम भी सिर्फ मुसलमानान अमनी और यहूदियान और काफिरान को बाहर लगी आई बन बच गई। अमन के बाद सिर्फ अकस भी चले
عیسی علیہ السلام منی مسلمانان مقسم منی او کپدا وقت اهل کتاب کی غیبا ایمان روڑ دی عیسی علیہ السلام ملګری بشي علم ورته امن ملو عیسی علیہ السلام د وفات نه وړاندې نو پدې دې کې زموږ استاد مسلمانان عقیده ذکر چې عیسی علیہ السلام لا وفات شوی نه دی عیسی علیہ السلام د وفات وړاندې به خلک ایمان وروړي نو لاجوند دي او دا زموږ عقیده عیسی علیہ السلام ژوند دي اسمانونو کې قیامت ته نږدې برابرشي او بیا په وخت کې چې څومره خلک غیب هم نه جنا عیسی علیہ السلام د الله پیغمبر دی او دی د نبی علیہ السلام په شریعت باندې فیصله کوي خلک یې مني معلومه ده چې عیسی علیہ السلام لا وفات شوی نه دی کله وفات کیږي چې کله اسمان راکوسي سلوی کال اسلامی حکومت قائم کی دجال قتل کی داغین افاق کی عیسی علیہ السلام بیا وفات کی وفات شوی لا نه بل فدیمه دې کلمه کې د يهودانو قباحت ذکر کی چې په دې يهودانو د دې د ګناهونو د وجه الله پاک حلال سيزونه حرام کړی لکه رسول انعام کے براشی وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما چې په دې يهودانو باندې موږ پاک حلال سيزونه حرام کړی ولی ځکه دې ګناهونه په باغی باندې الله پاک سيزونه باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم امت باندې الله پاک هغه سيزونه بدکړي دي چې هغه د دې لپاره فن دي چې هغه یا پلیت دي او یا دې لپاره جسمانی د بیمارۍ سبب دي چې دې ته خن دي د دې پکې نقصان په دې هغه سيزونه بدکړي نو پاک سيزونه د نبی علیہ السلام امت باندې بند دي يحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث فلم سجن الله نبی علیہ السلام محمد بن کړی دي او پاک حلال کړی او دی یهودیان چې ګناهونه کول الله په پاک بن کړی نبی علیہ السلام محمد الله پاک سجن ندی بن کړی دا څومره چې حرام سجن دي خنزیر وغه باندې خوري کدا پلیت ګندګي باندې خوري پلیت مردار بنخوري پلیت وینا بنخوري پلیت زناور بنخوري د اسپی خنزیران وغیرہ دا پلیت دا څنګه باندې چې دا پلیت پاک نه دي او چې کوم پاک څه چیرې دا پاک وادا پاک دا میغه دا پاک دا ګړه دا پاک نو پاک چیزونه حلال او چې کوم پلیت دي بند خدا مخکنو مطلب کې يهوديان هغه چې ګناهونه کول الله په پاک باندې د نبی علیہ السلام محمد باندې الله پاک ډېر مهربان دي او پاک سیس پیدا کړی بل دې يهوديانو کې دا قباحت چې دې وسود خوړو وسود کو حرام الله پری باندې دې د ولي دردناک عذاب وعده دخل کو مالونه په ناجایز طریقې سره خوړو زور باندې په توکه باندې په غلا باندې په رشوت باندې په سود باندې په جواره باندې یا په نور قسم ناجایز طریقو سره ودی د خلکو مالونه وړل دي يهوديان خدا بیماره الله دې مسلمانان د دینو ساتي اوس مسلمانانو کې دا بیماره مسلمانان سود کوي توکه کوي غلا کوي جواری کوي ډاکی کوي الله دې مسلمانان د دین اخلاص کوي خدا کار کو د مسلمانان نه کار کوي او بس خدا پوهه دي دا کار کوي الله دې مسلمانان اخلاص کوي البته دې اهل کتاب او بعض نیکان خلق نیکان مخکې د موسی علیہ السلام په شریعت او چې کله نبی علیہ السلام راغی یا دا عمر کې دي اختیار لکه حضرت عبد الله ابن سلام رضی الله عنه حضرت اسید رضی اللہ حضرت ثعلبہ رضی اللہ کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم تنبوت پیدا شو او دی په خپل کتاب تورات کې د نبی علیہ السلام د اخر زمانه صفاتونه کتلي چې وی کتل چې نبی علیہ السلام د ټول صفاتونه موجود دي بس نبی علیہ السلام
شرط کو چې دې ته ډېر اجرونه ورکړو لکه دا نیکان دي مؤمنان دي په مخکنو کتابونو کې ایمان او چې کله قرآن کریم او نبی علیہ السلام راغی په دې ایمان وروړو الله دې ته ډېر ثوابونه ورکړو او د اهل کتاب ټول غلط نو او چې کوم غلط هغه باندې الله لعنت نازل او چې کوم پکې سم الله پاک هغه د پاره د ډېر ثوابونو وعده وکړه نو الله جل شانه فرمایي وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ او نشتر ازداسی سوکتال کتابن الا لیؤمنن بی مگر دی بقامق ایمان نوڑی پہ عیسیٰ علیہ السلام باندی قبل موتی اڑان دی دی عیسیٰ علیہ السلام دا وفاتنا عیسیٰ علیہ السلام لا جوندی دا گوڑ زمون ایمان نن سمادا سے خلق دی چی دا دین خلاف پتا تا خبر کئی او تا با دا خبر دین داڑی تو وہ ایمان کا خلق سا ځکه عمل په ارسل کې چې ایمان در سره الله به در باندې راځي چې ایمان نه نو عمل دې سره راځي نو ګرځي مسله خراب او یوم القیامت یکون علیهم شهیدا او پرز د قیامت وی به عیسی علیہ السلام په دې باندې گوا چې ایمان نه درو فبذل من الذين هادوا بسبب ظلم دای کسان چې هغه وګیان حرمنا علیهم حرام کړی په دې باندې طیبات پاک سيزونه او حلتم چې حلال د دې لپاره موږ به حرام کړی ظالمان وبصد من سبيل الله كثيرا او په سبب د بندولو د دې الله پاک د لارې نه خلق ډېر لره الله د دې په خلق غړول نو موږ په حلال سيزونه باندې واقيموا الربا فجولوا د دې پاک استلو د دې سيزلرا وقد نهوا عنه او حال دار چې منشي د دې سدرا واكل اموال الناس او په سبب د ورلو د دې د مالونو د خلقو په باطل په حرام او ناجائز طریقې سره واعتدنا للكافرين منهم عذابا اليما او مختار کړی د کافرانو د پاره د دین عذاب دردناک لكن الراسخون في العلم منهم لیکن وی او باغ خلق علم کې د دې کتابونه کار خلق علم کې د دې کتابونه والمؤمنون والمؤمنات يؤمنون بما انزل اليك بما الذي كتاب باندې نازل شوی تا قرآن کریم وما انزل من قبلك او پاک کتابونه باندې نازل شوی نستان اولاد والمقيمين الصلاه ودي قانون کې دي والموتون الزکات ورکوون کې د زکات دي والمؤمنون بالله او ایمان لري په الله پاک باندې واليوم الاخر ورځ اخرت باندې اولئک سنؤتيهم اجرا عظیما دا خلق دي چې موږ سنؤتيهم زرد چې موږ ورکو کیتا اجرا